آن دی. صبر له لاسه مه ورکوئ، همدغه ظالمان او وحشیان به الله رب العزت لکه مخکینیو ظالمانو غوندې سرټیټي او شرمېدلي زموږ تر مخه دروي او تاسو ته به الله اجر درکوي. په دنیوي نعمتونو کې خوند نشته، په پاچاهي او موقفونو کې لذت نشته، بلکه خوند، آرامي، سکون او اطمینان هغه د الله رب العزت په دین کې دی چې یو سړی خپل ژوند د الله رب العزت د کلام په رڼا کې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو په رڼا کې تیروي او د دې ترڅنګ په مصیبتونو باندې صبر کوي، اجر د الله نه غواړي. عباسي خلیفه علي بن مامون په یوه ستره او شانداره ماڼۍ کې اوسېده. د هیڅ شي کمی ورسره نه و. یوه ورځ یې د ماڼۍ له کړکۍ نه ولیدل چې یو خواري کښ به ټوله ورځ کار کوه. کله به چې څاښت شو نو اودس به یې وکه او د دجلې د سیند په غاړه به یې 2 رکعته لمونځ وکه، بیا به یې کار ته دوام ورک. کله به چې ماښام شو نو خپل کور ته به بیاته. یوه ورځ دا خواري کښ خلیفه یعنی علي بن مامون را وغوښت او د ژوند د چارو په اړه یې پوښتنه ترې وکړه چې ستا ژوند څنګه تیریږي؟ نو خلیفه ته جوته شوه چې دی 2 خویندې او یوه مور لري، هره ورځ روژه نیسي او پر هماغه ورځنۍ کسب کړې روزي باندې خپله روژه ماتوي. خلیفه دې خواري کښ او دې مزدور ته وویل څه شکایت یا څه اړتیا لري؟ هغه ورته ویلې نه الحمدلله. د دې خبرو په اورېدو سره خلیفه ماڼۍ او امارت دواړه پرېښودل او په یو اضطرابي حالت کې د باندې ووت او په خپله مخه لاړ. څو کاله پسې مړی په داسې حال کې وموندل شو چې د خراسان لور ته یې د لرګیو په کمټل کې نجاري کول. هو درنو اوریدونکو، دی چې د کمې نیکمرغي په لټه کې و هغه یې په امارت او ماڼۍ کې نه بلکې په نجاري کې ومونده. الله تعالی په خپل کلام کې فرمایي والذین اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. پاتې شول هغه کسان چې هغوی هدایت موندلی دی، الله تعالی هغوی ته لا زیات هدایت ور په برخه کوي او هغو ته د هغوی برخه تقوا ورکوي. ما ته د اصحاب کهف قصه رایاده شوه چې دوی په سترو سترو ماڼیو کې اوسېدل، خو دغه لویې ماڼۍ پرې د کفر له امله ورتنګې شوې، له اضطراب او اندېښنو سره لاس او ګریوان شول، ولاړل او د کم غره په یوه څمڅه کې سره ځانونه خوندي کړ. الله تعالی فرمای وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنْشُرْ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ رَحْمَتِهِ وَيُهَيِّئْ لَكُمْ مِنْ أَمْرِكُمْ مِرْفَقًا. کله چې اوس تاسې له هغو او د هغو له غیر الله معبودانو دوستانو زموږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو زما دیني خپرونې او نور اړین دیني مسایل تاسو ته پر وخت در ورسیږي. مننه.